کابل کې د کرنیزو محصولاتو دیرشم نندارتون جوړ شو. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت له لوري د کابل ښار د بادام باغ په څیړنیز فارم کې دغه پسرلنی نندارتون او همدارنګه د بزګر میله کرنې ته بنسټیزه زمینه برابرول او د هیواد د ځان بسیاینې تر شعار لاندې د 4 ورځو لپاره جوړ شوی دی. بسیار خوب است به خاطر دهاقین و به خاطر هموطنان عزیز ما که اینجا دکاندارا است، کسبکارا است، به خاطر فراهم نمودن دستاورد دهاقین را به نمایش کشیدند که 99% افغانستان به زراعت اشتغال دارند. به خاطر او بسیار مفید است برای مردم و به ملت افغانستان. د یاد نندارتون د پرانیستلو په مراسمو کې د ریاست الوزرا مرستیالانو، د کابینې غړو او د خصوصي سکتور استازو ګډون کړی و. د مراسمو ویناوالو په افغانستان کې د کرنې او مالدارۍ د برخو په پیاوړي کېدلو ټینګار وکړ. تاسو پوهیږئ چې د کرنیزو هیوادونو په اقتصادي رشد کې د کرنې واضح رول وي. له همدې امله اسلامي امارت د صنعت په لور د تللو ترڅنګ د کرنې سکتور ته هم د لومړیتوب په ورکولو سره د اوبو مدیریت ته پاملرنه کړې او په هیواد کې د اوبو له مدیریت او خپل مشروع حق څخه د استفادې په موخه سترې اوبیزې پروژې پیل کړي چې ښه بیلګې یې د کوشتېپې کانال او 2 ورځې مخکې په هرات ولایت کې د پاشتان بند د چارو د پیل پرانیسته وه. کرنه د افغانستان د اقتصاد د ملا د تیر حیثیت لري او کرنیز محصولات زموږ د صادراتو او د تولیداتو عمده برخه جوړوي. له بزګرانو او کرنیزو تولیداتو او محصولاتو څخه ملاتړ زموږ د ټولو دنده ده. دغه جشن او میله د زراعتي محصولاتو او بزګرانو څخه د ملاتړ غوره لار او د امارت د ملاتړ ښه نمونه ده. مسئولین امارت اسلامی افغانستان به ویژه وزارت محترم زراعت آبیاری و مالداری و همچنان یک بخش بزرگ از سکتور خصوصی در این بخش الحمدلله توجه خاص دارند تا ما بتوانیم با ایجاد زیربناها سکتور زراعت را ترقی بدهیم. په دغه نندارتون کې د کرنې، بڼوالۍ او د مالدارۍ د باکیفیته محصولاتو پروسس شوي تولیدات، لاسي صنایع، کرنیز ماشینونه، زعفران، طبي بوټي او نباتات، د اوبو لګولو تجهیزات، نیالګي، د برېښنا د تولید دستگاه‌وې او یو ګڼ شمېر داخلي تولیدات نندارې ته وړاندې شوي دي. و محصولاتی که امروز در اینجا خرید و فروش می شود خود این نمایشگاه یکی از بخش های مارکتینگ و بازاریابی می باشد. اوس په ټول ملک د بدیل معیشت پروژې روانې دي. موږ مسده په ټول ملک الحمدلله چکډمونه، کانالونه او وغیره سیستمونه مسده روان دي. د دې لپاره چې بدیل معیشت موږ خپل بزګر ته خپل مسده یا دهقان ته خپل خدمات د کوکنار په بدیل کې وړاندې کو. ان شاء الله دا سلسله روانه ده. د کرنیزو محصولاتو په دغه نندارتون کې 263 غرفې شتون لري چې 50 یې د میرمنو لاسي صنایعو ته ځانګړې شوي دي. 50 غرفه از حساب زناست که در خودم هم هستیم. محصولات آوردیم با فروشات به دست. شرکت صداقت است، به خاطر جای خواب اطفال است. تولیدی ما جای خواب اطفال است. با فروش به دست. د کرنې وزارت مسئولین وایي چې د کرنیزو محصولاتو دغه نندارتون به د هیواد د اقتصادي ودې، د کرنې د سکتور د پیاوړتیا، د کورنیو تولیداتو ملاتړ او د هیواد د کروندګرو هڅونې ته مناسب فرصتونه رامنځته کړي.